اوسئ. استاد افغانستان کې لومړي ځل دپاره داسې یو ټریننګ دایر کېږي او بیا په داسې حالاتو کې تاسو ته حالات معلومه دي چې موږ تاسو کوم ځای کې فعلا د هېواد لیول مو کوم ځای کې قرار لري. ځوانان وګورئ په سلګونه نه په میلیونه ځوانان بېکاره دي. همدارنګه فیمیل سایډ وګورئ، ایجوکیشن وګورئ، اقتصاد وګورئ، حالات وګورئ، برق نشته، انټرنیټ نشته، ستونزې ډېرې زیاتې دي. یعنې خو بیا هم په داسې حالاتو کې چې تاسو داسې یو غټ اپورچونټي، داسې یو غټ فرصت برابرېږي، واقع دا د افتخار ځای دی او زه ویاړ کوم. نړۍ کې وګورو که نه، نور نړۍ پرتله کړو ډېره زیاته پرمختللې ده. له بدې مرغه موږ تاسو ډېر زیات وروسته پاتې یو، بلخصوصا د فریلانسینګ سایډ کې. ځکه فریلانسینګ داسې یو سایډ دی که نه، که موږ تاسو سوچ وکړو که نه، که ووایو په نړۍ کې استادان څومره دي، شاید لکاو میلیونو ته ورسېږي. که ووایو چې نور وښایو، یوټیوبران وښایو، که مثلا فورکس ټریډینګ کسان وښایو، همدارنګه نور مسلکو کسان وښایو، خو د فریلانسینګ سایډ چې دی ډېر زیات پراخه دی، یعنې بې اندازې. که زه تاسو ته ووایم مثلا اوس د نړۍ نفوس تقریبا 9.8 بیلیونو ته رسېږي، ولې یوازې د فریلانسرانو نفوس چې دی 1.1 بیلیون ته رسېږي. هېڅ داسې بل مثال نشي کېدی چې وړاندې کړي څوک. موږ وایو چې دونه یوټیوبران لرو، دومره مثلا ګرافیک ډیزاینران لرو، ولې فریلانسینګ نشته چې دا ټول یې سره راټول کړي. که یو څوک ګرافیک ډیزاینینګ کې دی، که یو څوک ویب ډیولپمنټ کې دی، که یو څوک فرنټ اینډ بیک ډیولپمنټ کې دی، که هر اسان کې دی، سره راټول کړي په یو میز او چوکۍ سره کېنولي تر څو خپل کار مخته یوسي. او تر ټولو ښه خبر خو دا د فریلانسینګ نه دی مثلا اسان په ډېرو کمو امکاناتو باندې، بلخصوصا لکه دا ولې موږ تاسو دا سوال موږ تاسو مخکې ما تاسو څخه کړی و چې ولې موږ فریلانسینګ انتخاب کړی. دلته موږ کولی شو تاسو دا هم ووایو چې له یوټیوب څخه څنګه پیسې ترلاسه کړو. خو د فریلانسینګ لوی ګټه دا ده چې تاسو په ډېرو کمو امکاناتو باندې، یعنې په ډېرو کمو امکاناتو باندې تاسو کولی شئ فریلانسینګ لګي. تاسو کولی شئ که زه تاسو ته ووایم چې حتی الحمدلله اوس په قندهار په داسې یو کلي کې زه شاګردان لرم چې هغوی له بیخي حتی انټرنیټ هم د موبایل له هاسپاټ څخه یوز کوي. تاسو الحمدلله وای فای شته دی، برق شته دی، هر څه شته دی، له دې امکاناتو څخه ګټه واخلئ. هغوی الله ته وځای په فایو کې لیول 1 سیلر دی. همدارنګه که زه شخصا زه درته ووایم نو که زما دغه سټوري داسې ده چې ما خپله یعنې لومړی سل چې د 6 میاشتې بعد کړی دی، خو الحمدلله نن د دې ټریننګ ګټه ده، د دې ټریننګ هغه اصطلاح نتیجه ده چې الحمدلله موږ په فیمیل کې موږ د سټوډنټ لرو چې په 4مه ورځ باندې اډر ترلاسه کړی. یعنې دا یو واقعیت یو لوی افتخار ځای دی. دا فریلانسینګ باید داسې عام کړو لکه څنګه چې نن په پاکستان کې هم دی 1 میلیون فریلانسران لري، همدارنګه چې په هندوستان کې هم دی 15 میلیونه فریلانسران لري. موږ تاسو د افغانستان نیم نفوس دی. تاسو سوچ وکړئ، ګوره هندوستان وګوره، ښه عجیبه دا ده ګوره چې تاسو به دا وایئ چې هندوستان وګوره دونه رسېدلی ملک دی، ډېر زیات رسېدلی تقریبا، خو ولې بیرته غربت کچه هم ډېره زیاته ټیټه ده. حتی تر دې پورې چې یو ماشوم د سړک په سر پیدا کېږي، د سړک په سر مړ کېږي بیرته، ولې د غربت د وجې د اصطلاح حتی دومره نه لري چې خپل ځان پې پټ کړي. خو الحمدلله موږ تاسو ډېر حالات کې یو، حتی موږ ستاسو خبره قابلي پلو خو رارسېږي که نور څه نه وي. نو موږ تاسو الحمدلله په ډېرو باندې ښه یو. نو هڅه به دا کوو چې دغه د فریلانسینګ په افغانستان کې عام کړو. عجیبه دا زما یو ملګری و چې هغه ته د 11 صنف کې دی، ماشاءالله ډېر تکړه دی، اوس ټاپل امتحان هم ورکړی دی او ډېر زیات وړوکی هلک تقریبا اوس چې دی هندوستان ته ماسټري ته کامیاب شوی دی. 11 صنف کې ما ته ورور هغه وکړه چې دا زما ورور لږ ټرینینګ کړه، یو څو کورسونه مې ورولېږه، هغه مې فریلانسینګ مې ورښوده. نو پلار یې ما ته زنګ وویل چې تا خو دا زما زوی د کار راښکلی دی، ټول ورځ کمپیوټر ته ناست دی. خو ما ته یې د هغه هلک استعداد معلوم و، هغه هلک استعداد ما ته معلوم و چې دا کار کوي. خو اپلای مې وکړه، هغه ماسټر کارډ یې راغی، ماسټر کارډ مې ورته کندهار ته ولېږه. خو پلار یو داسې یو ورځ راغی چې پلار یې ما ته زنګ وکړ چې یاره ستا زوی ما ته د کار راښکلی دی. یو څه ما ته غوسه هم شو چې دا ته کومې لارې ته یې راوستی دی، وایي لیپټاپ یې ته اخیستی بند کړی دی. خو ما زه به څه ووایم. خو بیا بله ورځ شو ما لږ ګوره د دې نتیجه به وګوري. خو هغه سره $500 کار کړی و. یو څو میاشتې بعد چې دی پلار یې ورسره تللی ATM ته، نو هغه ماسټر کارډ کې پیسې راوباسي. دا تر ټولو جالبه قصه ده ما ته. نو هغه ماسټر کارډ کې چې ATM کې کارډ دننه کړی دی، کله چې پیسې راوباسي نو هغه پیسې اولې کارډ راښکلی دی، بیا ورته پیسې راکړي. دا پلار یې زر حمله کړې دی، دا ماسټر کارډ یې راخیستی دی، راکش کړی دی پوه شي. نو پیسې یې هم راښکلي دي. هله بچي راکش یې کړه چې بېرته یې نه کش نه کړي، د ATM درنه ماسټر کارډ کش نه کړي. نو بیا چې کله راغلی دی پیسې راخیستې دي، هغه پیسې نو $400-500 چې افغاني ته وړې، تقریبا دغه ټول 8000 افغاني د میاشتې معاش و. دا ډېرې پیسې کېږي دلته په افغانستان کې. اوس چې هر ځای کې ناست دا زوی مې ډېر ښه زوی دی، ماشاءالله د انټرنېټ نه په موس باندې پیسې ګټي اوس پوه شئ. نو داسې دی چې ځینې وخت دا فکرونه داسې د افغانستان د خلکو شاید ډېر ځوانان په اول کې دا فکر چې د انټرنېټ نه دا پیسې ترلاسه کول دا اول ما ته هم سوال په لومړیو کې. خو دا ګوره هېڅ ممکنا کوم سخت کار نه دی. کوم تاسو وګورو دغه ټول د دنیا سرمایه‌داران چې وګورو که نه، کوم چې شتمن خلک دي، دوی ټول د ماوس د کمپیوټر په کلیک باندې پیسې ګټلي دي. یو هم چا کولنګ نه دی وهلی، یا داسې کوم ډرایوري کې پیسې نه دي ګټلې. اوس موږ جیف بیزوس یاد کړو، که بیل ګیټ یاد کړو، که مارک زوکربرګ یاد کړو، که جیک ما یاد کړو، که نور یاد کړو، سټیو جاب یاد کړو، دوی ټول شاته بیکینډ کې وګورئ ټوله ټیکنالوژي استعمال شوې ده.
هر یو موږ تاسو باید په دې باندې خواري وکړو او د افغانستان راپورته کړو د فعلا چې کوم حالاتو کې دی او د افغانستان باید د فریلانسینګ لارې بالکل زما هدف دا دی چې فریلانسینګ لارې راپورته کړو. انشاءالله دغه شپږ میاشتنی ټریننګ چې و داسې نور ټریننګونه هم چې انشاءالله موږ په خدمت کې حاضر یو او خپله مو چې څه ځای انشاءالله ستاسو څخه نه درېږو او تر حد وسه پورې به انشاءالله چې څومره په بدن کې انرژي او ساه مو